عزتمندو د بخاری شریف حدیث دی رسول الله مبارک فرمائی اذا عطس احدكم فليقل الحمد لله کله چې پتاسو کې یو کس فرنجو کې هغه دی الحمد لله وای وليقل له اخوه او صاحبه يرحمك الله او کله چې د په خوا کې یو مسلمان ورور موجود دی هغه له پکار دی چې هغه يرحمك الله وای فاذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم کله چې هغه مسلمان ورور هغه يرحمك الله وای نو دله پکار دي چې هغه دا الفاظ وای يهديكم الله ويصلح بالكم. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته دا حکم فرمایلی دی چې پتاسو کې څوک هغه فرنجو کی نو هغه له پکار دي چې هغه د الله جل شانه حمد او ثنا بیان کی د الله شکریا ادا کی او د هغه په بدله کې الحمدلله وای. اگر چې په ظاهره باندې په الحمدلله ویلو کې انسان د سفیده نه معلومیږي خو لیکن کچیرته انسان د بصیرت او د زړه په سترګو باندې دې ته وګوري او په دې باندې لږ سوچ وکړي نو یقینا چې دته په دې کې ډېر حکمتونه ډېر فواید او ډېر رازونه په نظر راشي. ځکه محترمو د نن سبا ډاکټرانو دا تحقیق دی چې کله انسان فرنجه وکړي نو د دماغ او ذهن هغه کار فریږي. کوم او تاسو وګورئ کله چې یو کس فرنجه وکړي او د یو خبره شروع کړي وي د هغه له خبره هم یې رشي بیا هغه رسول نور خلکو له تاسو کوي ما څه خبره شروع کړي و نو د دې له دا معلومه شوله چې د فرنجي سره د انسان دماغ او د ذهن کار پرېږدي او دماغ او ذهن دا د انسان په بدن کې اهم اندامونه دي. که چېرته انسان په همدغه حالت کې پاتې شي نو یقینا دا انسان بیا ژوندی نشي پاتې کېدلی. بل دا چې کله انسان فرنجه وکړي نو د شکل او صورت هغه بدل شي نو چې کله د فرنجي کولو نه پس د خپل حالت ته راشي او دماغ برابر شي واپس شکل او صورت هغه صحیح شي نو دله فکار دی چې د الله جل شانه حمد ثنا صفت او د الله جل شانه شکریا ادا کړي چې اے الله زستا حمد او ثنا بیانوم چې تا ما ته واپس خپل صحت او خپل شکل راکو. نو چې کله انسان فرنجه وکړي دله پکار دی چې الحمدلله وای چې اے الله ټول تعریفونه ستا دپاره دي او کوم مسلمان ورور چې د خواته موجود دی هغه له پکار دی چې هغه د هغې په جواب کې یرحمک الله وای یعنی الله جل شانه دې په تا باندې رحم وکړي او الله پاک دې تا ته ډېر عمر درکړي. او فرنجه کوونکی کس ته واپس دا دعا وای يهديكم الله ويصلح بالكم. الله جل شانه دې تا ته هدایت وکړي او تا دې په صحیح استقامت باندې پاتې کړي او الله پاک دې تا ته صحیح استقامت نصیب کړي. عزتمند یو انګریز ډاکټر هغه دا وایي چې ما په دې حدیث باندې هغه ریسرچ وکړو چې آیا د نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې حدیث کې څه حکمت دی او د الحمدلله ویلو وجه څه ده. نو چې کله ما ریسرچ وکړو نو زه دې نتیجې ته ورسېدلم چې کله د انسان په دماغو کې هوا بند شي او د هغې هوا د رویستلو لپاره الله جل شانه بیا دا انتظام وکړي چې کله انسان دا فرنجه وکړي نو هغه هوا په پرشر سره چې کوم د دماغو نه راوځي. ځکه که چېرته دغه هوا د انسان په رګونو کې پاتې شي نو بیا انسان ته د هارټ اټیک او د فالج خطر وي. نو اوس چې الله جل شانه د دغه بیماری نه انسان ته نجات ورکړي او دغه انسان دا فرنجه وکړي نو بیا دله پکار دی چې د الله حمد او ثنا بیان کړي.